Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. And today, let's start our today's lesson with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. My dear students, today we are going to study the second lesson of Unit 9, and this lesson is in your Grade 8 English book, page 90 to 91. So open your books, turn to page 90. Let's start our second lesson of Unit 9 of your Grade 8 English book. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله مند یم چې ښه وښاده اوسئ او نن ورځ لوست هم د سپېڅلي څښتن تعالی په نامه یې پیلوو د تل په څېر، او نن ورځ موږ دوهم لوست د نهم څپرکي لولو. دغه لوست هم ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په نویمو پاڼه کې دی. تاسو هم کتابونه راخلاص کړئ. راځئ چې خپل لوست پیل کړو، دوهم لوست ولولو او زده یې کړو. Before to start our today's lecture, let's have a short look to our previous lecture. At the previous lecture, which was Unit 9, Lesson 1, we have studied about 4 sections. The first section was Introduction to Unit 9. The second section was discussion, and the third section was conversation, and at the fourth and last we have studied about grammar too. ګرانو زده کوونکو، تیر لوست هم یوه کتنه کوو، ځکه تیر لوست ما هم مهمه و او اړین دی، ارزښت لري موږ ته. هلته موږ 4 برخې لوستلې وې. لومړی لوست د نهم څپرکي و چې له نهم څپرکي سره مو پیژندګلوي ترلاسه کړه، ترڅنګ یې ډسکشن برخه مو ولوستله چې د بحث برخه وه. کنورسیشن ما هم ولوسته او په پای کې د ګرامر برخه مو هم درلودله. تاسو کورنۍ دنده هم درلودله، نو هیله مند یم چې هغه مو هم حتما ترسره کړې وي. So let's start our today's lecture. Dear students, our today's lesson and lecture is Unit 9, Lesson 2. Here we have 2 sections to study about them, and we are going to work on these 3 sections exactly. Listening section is our first section, reading is our second, and at the end you have a homework too, so you should do your homework and you should pay more attention to your homework. ګرانو زده کوونکو، راځئ چې د نن ورځې لوست هم پیل کړو. د نن ورځې لوست مو چې دی د نهم څپرکي د دوهم لوست دی چې 4 برخه لري. لومړۍ برخه یې چې د لسننګ برخه ده، بیا ریډنګ لولو او بیا په آخره کې کورنۍ دنده هم شته چې تاسو کورنۍ دنده ډیره مهمه ده، باید ډیره توجه ورته وکړئ او ترسره یې کړئ. So let's start our today's lecture from the first section, which is listening. لومړۍ برخه څخه یې پیلوو ګرانو زده کوونکو چې د listening برخه ده د نن ورځې لوست. A برخه نه پیلوو. په A برخه کې تاسو ویلي چې a police officer is giving people directions. Listen to your teacher and match the questions to answers. تاسو ته د A په برخه کې ویلي ګرانو زده کوونکو چې یو پولیس افسر چې دی خلکو ته ډایرکشنز ورښیي، یعنی لوري ورښیي، طرفونه ورښیي، سمت ورښیي. تاسو ته ویلي چې خپل ښوونکي ته غوږ ونیسئ، بیا پوښتنې له ځوابونو سره مچ کوئ، ورته والی ورکوئ. پوښتنه شوې چې excuse me, how far is the Serena hotel from here? وای بخښنه غواړم، د سرینا هوټل څومره لرې ده له دې ځای څخه؟ چې د دې ځواب ده چې it is just around the corner. وای دا دغه کونج د دې څنډې شاوخوا ده، around ده. Just turn right on فروشګاه street and you'll see it. وای یوازې د فروشګاه له سړک نه ورتاو شه ښي طرف ته او ته به یې همالته ووینئ. د سرینا د هوټل ادرس ورکوي چې پوښتنه یې کړې وه. په دومه پوښتنه کې راځي چې could you tell me where the bus stop is? کولی شي چې راته ووایي د بس سټاپ یا د بسونو تمځای چیرې دی؟ بیا هلته وایي چې you are standing in front of it. وایي ته د هغه په وړاندې یا مخامخ ولاړې د همدغه بس سټاپ. بله پوښتنه چې د last questions ده excuse me, where is the bank? بخښنه غواړم، بانک چیرې دی؟ is about 5 minutes away. وای 15 دقیقې لاره ورته پاته، یعنی 15 دقیقې لاره لري. go straight ahead to the bank street, then turn right and walk to the end of the block
it is on the left. تاسو ته ویلي چې د بانک ادرس ورکړی چې it is about 5 minutes away. 15 دقیقې لرې ده یا 15 دقیقې لاره ده چې ورسیږي. Go straight ahead. مخامخ به وړاندې ځئ to the bank street. هغه هم د بانک سړک ته. بیا تاسو ویلي چې ښي طرف ته ټرن شئ، تاو شئ. بیا تاسو ویلي چې walk to the end of the block. دغه بلاک تر آخره پورې به وایي زه. بیا تاسو ویلي it is on the left. هغه په چپ طرف کې ده. نو دلته تاسو ته موږ لوری ډایرکشن در وښوده ده چې څه ډول د یو چا نه ادرس یا ډایرکشن یا لوری پوښتنه وکړئ او تر څنګ یې څه ډول ځواب ورکړئ. په دې چې تر دې دمه ښه پوه شوي اوسئ ګرانو زده کوونکو. ګرانو زده کوونکو لسنۍ برخه مو خو ولوستله. راځو د ریډینګ برخې ته. د ریډینګ په برخه کې تاسو ته ویلي چې ای برخه کې in which subjects do you use maps؟ په کوم مضمون کې تاسو له نقشې څخه کار اخلئ یا ګټه اخلئ؟ بله پوښتنه ده د ریډینګ په برخه کې په پایله کې چې what do you use maps for؟ why؟ د څه شي لپاره دغه ماپ یا نقشه تاسو استعمالوئ؟ why ولې استعمالوئ؟ بیا لاندې د ریډینګ په برخه کې ګرانو زده کوونکو یو ډیر ښه معلومات د ماپ یا د نقشې په اړه دي چې ټایټل او عنوان هم دی ماپ ریډینګ، د نقشې مطالعه. دلته د نقشې په اړه زه تاسو معلومات درکوم. ښه ورته ځیر شئ. ژباړه هم مهمه ده. تاسو ټول نو زده کوئ، حتما زده کوئ، ورته ډېره توجه وکړئ. پیل له یوې پوښتنې څخه کیږي what are maps؟ نقشې څه شی دي؟ Let us draw a very simple map to find out what it is. تاسو ویلي راځئ چې یو ډیره ساده نقشه ډرا کو، رسمي کو، چې پیدا یې کو څه نقشه څه شی ده. دلته تاسو باندې یوه ساده نقشه رسموي. تاسو ویلي take a piece of plain paper. وایي د یوې هوارې ورقې، صافې ورقې یوه برخه، یوه ټوټه راواخلئ. Put your hand on it. خپل لاس پرې کیږدئ. تاسو به مثلا کاغذ راخلئ، هوار پلین پیپر به راخلئ، هوار کاغذ به راخلئ، لاس به پرېږدئ. Put your hand. لاس مو چې پکې ښوده بیا تاسو ویلي then with a pencil draw around your fingers and thumb. تاسو ویلي چې کله لاس کې ښوده نو په پنسل باندې د لاس شاوخوا او ګوته، غټه ګوته البته چې مهمه ده، او نورې ګوتې چې دي دا ټولې ډرا کوئ، رسمې کوئ. بیا ویلي make sure that you outlined each one carefully. او په همدې ډول باندې وایي مطمئنه هم شئ چې تاسو هر یو طرح کړی دی، آوټلاین کړی مو دی، هر یو څیره مو برخه مو ورنه اخیستې ده، هغه هم په دقت سره. بیا تاسو ویلي چې remove your hand. لاس مو بیا لرې کوئ from the paper له ورقې نه. make your finger nails and knuckles. وای تاسو ته ویلي بیا چې وای تاسو نو مارک کوئ، البته mark your finger nails and knuckles. بیا تاسو ویلي په نښه کړئ یا جوړې کوئ your fingers خپلې ګوتې، nails نوکانې، او ترڅنګ knuckles چې دی هغه د لاس بندونو ته وایي. مثلا دا بند، بل بند، بل بند. تاسو کله چې لاس کېښود رسم هم که شاوخوا یې نو بندونه خو نه رسمیږي. کله هم چې لاس پورته کړئ بیا هغه بندونه یې، نوکانې ټولې رسم کوئ. بیا تاسو ویلي now دا کوم رسم چې تاسو وښکه now you have a map of your hand. او اوس تاسو د خپل لاس یو نقشه لرئ. دا هم نقشې تعریف و. تاسو ته مې تعریف کوم ژباړه. په دوام سره د دې ریډینګ په برخه کې راځي چې there are different kinds of maps. دلته د نقشې ډیر ډولونه دي، زښته زر ډیر ډولونه دي. like world map, city map, road map, street map, a house map and house map. لکه د نړۍ نقشه، د ښار نقشه، د سړک نقشه، د لوی سړکونو، د کوچنیو سړکونو چې سټریټ دي د دوی نقشه، د کور نقشه. We use directions on a map to show us places. او موږ وایي لوری استعمالو، لوری یا سمت یا طرف استعمالو، هغه هم په نقشو کې چې موږ ته راوښیي کوم ځایونه to show us places چې موږ ته ځایونه راوښیي، مکانونه موږ ته راوښیي. بیا وایي the main directions are east, west, north and south. او اصلي لوري هغه کوم دي؟
ایست دی ختیځ دی لمر چې ورنه راخیږي، ویست دی لویدیځ دی چې لمر پرې وځي، تر څنګ نارث دی شمال، او ساوث سویل دی یا هم جنوب. بیا په دوام سره راځي چې a compass is used to see the directions و یو لوری لیدونکی یا لوری معلومونکی یا هم قطبنما کمپاس. قطبنما چې د دې لپاره استعمالیږي چې موږ ته لوري راوښیي، نو مې هم لوری معلومونکی دی. نو کمپاس is used to see the direction، د دې لپاره استعمالیږي چې موږ ته لوری راوښیي. په دوام سره ګرانو زده کوونکو maps also show size, climate and physical features such as rivers, mountains and deserts of a country. په دوام سره راځي چې نقشې موږ ته اندازې راښیي، کلایمټ موږ ته راښیي اقلیم، تر څنګ فیزیکل فیچرز موږ ته راښیي چې همغه فیزیکي بڼې دي، فیزیکي شکلونه دي such as rivers لکه دریابونه، mountains غرونه and deserts دښتې. د یو مملکت دغه شیان موږ ته نقشې راښیي، اندازه اقلیم، فیزیکي هغه بڼې لکه فیزیکي جغرافیه یې ښیي که نه چې طبیعي جغرافیه هم دی ته وایي. د یو مملکت دغه موارد موږ ته نقشې راښیي. په دوام سره راځي چې signs or symbols are used to show things on a map. نښې او سمبولونه معمول ډول باندې د لپاره استعمالیږي چې موږ ته شیان په نقشه کې وښیي، توکي موږ ته په نقشه کې راوښیي. د ریډینګ په دوام سره راځو ګرانو زده کوونکو. symbols replace words by pictures to make the map easier to understand. سمبولونه چې دي ځای پر ځای کوي، د کلمو پر ځای انځورونه راوړي تر څو دغه نقشه آسانه شي د مطالعې لپاره، د پوهېدلو لپاره. نو په دوام سره راځي چې these symbols are shown in a small box called the key or legend given on the side of a map. دغه سمبولونه چې دي بیا ښودل کیږي په یوه وړه جعبه کې، یو چوکاټ معمولا تاسو ته په دغه نقشه کې هم ښکاري، او دغه جعبې ته چې د کی وایي، کلی یا هم چابي یا هم لیجنډ ورته وایي، افسانه، دغه نومونه دي د همدغه جعبې د دغه باکس. په دوام او دغه جعبه چې وي د نقشې په خوا یا څنډه کې وي. په دوام سره راځي now let's look at the map of our country Afghanistan. What does it tell us? راځي وای اوس د خپل هیواد نقشې ته افغانستان ته وګورو. What does it tell us؟ موږ ته څه راوایي، څه ښیي، موږ ته څه وایي دغه نقشه. It shows that is located at the south of Asia. دا موږ ته راښیي چې زموږ مملکت د آسیا په سویل یا هم په جنوب کې موقعیت لري. It has lots of mountains and two famous rivers, آمو and هلمند. او په دوام سره یې داسې وایي چې دا ډېر غرونه لري او مشهور دوه سیندونه لري چې د آمو او د هلمند سیند دی. په دوام سره راځي the region is important because it has large reserves of mines, oil and natural gas. تاسو بیا وایي ریجن، منطقه، په هره منطقه کې جغرافیایي منطقه چې وي ریجن چې دی ډېر مهم ده، دغه منطقه ډېره مهمه ده ځکه چې دا زموږ منطقه، زموږ د هېواد منطقه چې ده بیا ډېرې لویې ذخیرې د کانونو چې هغې کې ډبرو سکاره، تیل او حتی طبیعي ګاز دي، دوی هم زموږ په خاوره کې، زموږ په ریجن کې شته. نو dear students, this was the A part of your reading section. I read the text and I translated that. Let's go to the other part, which is B. At B, first read the map carefully, then read the questions and answer them. تاسو ته په بي برخه کې ویلي چې دغه نقشه چې تاسو ته انځور کې هم ښکاري ده په سم او دقیق ډول باندې ولولئ، کیرفولي ولولئ، او بیا تاسو ویلي چې پوښتنې ولولئ او ځوابونه ورته ورکئ. دلته دوه پوښتنې دي ما تاسو ته کړ کړي ګرانو زده کوونکو، ځواب ما پیدا کړی دی، هغه درې نورې، درېیمه، څلورمه، پنځمه، شپږمه، څلور نورې ستاسو کورنۍ دندې دي. لومړۍ پوښتنه دا ده چې طبیعي برخه کې what does the map key tell us؟ د map یا د نقشې هغه کی برخه یا هغه جعبې کې چې وي هغه موږ ته څه راښیي. A کې د names of countries، B چې دی the meaning of the symbols on the map, the color of flag. Exactly, the answer is the B, the meaning of the symbols on the map.
بی ځواب د چې موږ ته هغه کیپارډ په جابې کې چې وي هغه موږ ته سمبولونه نښې راښیي هغه ته کیو لیجنډ هم ویلی. دویم پوښتنه دا ده چې what does the compass rose in the upper right corner tell us. تاسو معمولا د نقشې په ښي طرف کې هغه پاسنۍ برخه کې قطبنامه وینئ لیکلي وي شمال جنوب ایست ویست دغه لیکلي دا موږ ته وایي څه شی راښیي. ځوابونه دي ټایم وخت راښیي بي ډسټنس راښیي ډي ډایرکشن کوم یو exactly it is direction موږ ته لوری یا هم سمت راښیي. So dear students this was our today's lecture. If you have any questions you can ask me. Yeah Umar Jan please. ریزرف څه معنا لري؟ ډیر ښه عمر یو پوښتنه نیول ریزرف څه معنا لري. ریزرف چې د زیرمې ته وایي ذخیرې ته وایي وایي زموږ هېواد چې د ډېر کاني ذخیرې هم لري. So dear students this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. So the B part and the 4 last sentences is your homework. So solve these number 3, number 4 and number 5 and number 6 of your reading B section is very easy and you can do it. So till next lecture تاسو په سختن تلاس فرمخې چاره ولرئ ګرانو زده کوونکو څلور نور شمیرې تاسو حل کړئ اسانه دي حلولی هم شئ تر بیا ښې چاره ولرئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.